فهم زه دغه بارانونه چې کم دي په تیر وخت کې کمن کتلی دي چې بارانونه بسوم ضرورت نو هغه کېدل وس چې کله ضرورت وي نو نکی یو چې کله ضرورت نه وي بیا ډیر کېږي نو دا په دغه صورتحال کې د دې اثرات څه دي چې دا کم بارانونه به کېږي څه اثرات کبه دې باندې هم لږ خبر وکي څه امکانات دي شاسید داسې دی لکه څنګه چې کلایمیټ چینج د خیبر پختونخوا او د پاکستان د موسمونو په بدلون ډېر اثر راوستی دا جی لکه تاسو ګورئ نن سبا کم چې په دې سیزن کې د ګرمۍ چې و چلی دا د خپل نارمل نه ټمپریچر ډېرې سی واوي همدغه چې په ژمي کې چې دی بارانونه چې وغه د خپل وخت نه خطا شولو او بارانونه کم هم شولو نو دا ټول څه دي دا کلایمیټ چینج اثرات دي او را روان کارونه چې موږ دغه سیزن وینو او په دې سپیل کې باران کې مڅې دي په مختلفو ځایونو کې خبرانو شي او په ځینو ځایونو کې کې دي شي چې ډیر باران شي او دا هغه باران په وجه باندې په خاجو کې یعنی اربن سنټرز کې چې دي نو دا څه فلډینګ هم تکیم وشي